کابل خار د شنبه په ورځ یو ځل بیا د یوې چاودنې شاهد و. کابل امنیه قمندانی وایي دا چاودنه شنبه سهار د پنځمې حوزې اړوند دیوان بیګي سیمه کې د ملکي خلکو پر یو موټر پسې د ځای پر ځای شوي ماین د چاودېدو له کبله رامنځته شوې او درې ملکي وګړي یې ټپيان کړي دي. د کابل خار پنځمې حوزې اړوند دیوان بیګي په سیمه کې د سړک غاړې په یو ګلدان کې ځای پر ځای شوي ماین د عامو وګړو د سپرلۍ په یو کاسټر موټر باندې انفجار کړی چې درې تنه عام هیوادوال پکې برسرن ټپيان شوي. امنیتي ځواکونه هڅه کوي چې د دې پېښې عاملین پیدا او د قانون منګولو ته یې وسپاري. په دې وروستیو کې پلازمینه کابل کې یو ځل بیا چاودنه او بریدونه زور اخیستي چې د خلکو اندېښنې یې راپارولې دي. ما از امارات اسلامی خواهشمند هستیم که در عرصه امنیت مردم از مکاتب از کورس توجه اشد نمایند و دیگه مردم امروی امارات اسلامی همکار بوده باشند. در صورتی که مردم امروی امارات اسلامی همکار نبوده باشد و اطلاعات به امارات اسلامی نرساند، واقع همچو انفجارات انتحارات می باشیم. و شما انفجارات را خو ما میبینیم که روز بروز شدیدتر و زیادتر شده میره و همچنان دیگه تهدیدهای امنیتی که ما امیال اگر کرسی کوثر دانش یا کاج انفجار شد ما هم در لیلیه پانتون احساس خطر میکنیم و همین قسم تمامی هم وطنهای ما در شهر کابل در ولایات احساس خطر میکنن از انتحار و انفجار. دا چاودنه داسې مهال ده چې تر دې وړاندې د کورنیو چارو وزارت تر څنګ په یوه جومات کې چاودنې شاوخوا دېرش تنو ته مرګ ژوبله اړولې وه او همدارنګه پر کاچ ښوونیز مرکز د ورمې جمعې ورځې مرګونې برید چې په پایله کې درې پنځوس تنه ووژل شول او له سلو ډېر نور پکې ټپيان شول په کور دننه او بهر پراخ غبرګونونه راپارول.